سور تم نوی او تو خو بټخیل تر اغلی ورش چنګ غ سکول تم تلی ویلی دلی دو او کم کار چی روان دی څنګه بس خو بس خو لکه ډیر خنو سبق بوي او جبیا لوی شه سبدنه جوړیږي لیمو بدن جوړیږي او ترور بدن نه جوړیږي د دد په شان ته کی او بیا سبق نو استاد رور په شان نو سر بسکه د دد ما سو لیکم جوړی دي او تاغه پوره دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خندارال په دې راځي چې دا کاکای سا جبا جبا خبرې کوي قدرمند الیا سهارا ما د یتیم آواز د یو نوی پروگرام سره چې راوړې مې د ځان سره ډېرې زیاتې خوشاله یې لومبه ګورو د دې بچانو د ژوند هغه اډومبه داستان یو وړه غونته برخه بیا به ان شاء الله دوی سره لګاو ډېر زیات گپ شپ دی کاکیانو سره کمی پیسې راغلي دي پاغه سره روزګار شوی دی هغه به هم ورو ان شاء الله تاسو ته به روزګار هم خایو زموږ سره اوسئ علاج نه کیدو خرمانو پروگرام نمبر 316 د دریم برخه سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم محمد خالق مرحوم بچیان ناصر دی کاکیانو لا د هغه اوخ کو د هغه سلګو په بدله کې راغلی 465275 روپے کاکیانو ل راغلی د هغه اوخ کو د هغه سلګو په بدله کې دوی سره دوه سلور خبرې کو دا به ان شاء الله هغه باقی پیسې به دوی ته دی هغه حواله کو او تاسو نو بدغه یو رائے لازمی لو کمنٹ سیکشن کې چې پروگرام کې تاسو بد کم زګینه خوند زیات اغستی وي هغه تاسو څنګه سره په اخیره کې لازمی شریک وي څنګه ٹھیک ٹھاک سب ویسا حالات بدل شو کنا بدل شو حالات جسے لگ گوندہ کی مالدارا نہ شو نہیں بیخی دا خودے کار آگا کاکے پرشنہ دا دا خاندانا ہے دولا پیسے ہم سکڑے یا خو ماتا دی سخکاری کی خصی دی پی کوئی دن کڑی دا دو کور کے دی چالا ور کڑی نہیں دی کسنگا بیدن خودی بینا دا کڑی کیے با ولے تھاتم پتر چی غمی چا دا تبی تا چا ویلی ای چا رتا مخو بخبلا پوئے لکن ہے کہ اے اللہ خدا سے رٹ من کر دے نا بس اکی تا مور وٹول مر کارو نا کہے چی کوئی دن وادا خلقو کنو بیا مور لکارو نا کہے کنو کسنگ ناوی خبر ہے خود سے چلتے خبر او تو خو بټخیل تر اغلی ورش چا څنګه سکول تم تلی ویلی دلی دو کم کار چی روان دی څنګه بس خو بس خو لکه ډیر خنو خو ازګه څنګه اغم سکول ایزه ازي بیا سکول ته سبق بوي او جبیا لوی شه سب بدن جوړیږي علیمه بدن جوړیږي او ترور بدن نه جوړیږي الګ چلوی شي نو ترور نشي علی متر اور بھائی کنا او جی اڑ بھو ہے نا نا ولی جس دد پشان تے کی او بیا سبق نو استاد رور پشان نو سر بسکے دد ما سو لیکم سوری دی او استاد پورے دی
خاری صاحب تے سنگے سنو دیجو انعام اللہ انعام اللہ بس وینن سخر چے مر چے در باندې مو رکڑے کنا زان تاس لے سوا غستا واسا سکول سره گیر سره لالی سد لالی پیسے میں سے گزارو شو دا دکاندار چې کوم پیسو باندې کار کوي نو سه پیسې به تاسو له منافه درکوي ترونو ته تروریانو ته څه دعا کوئ که نه څه ورته وایې امین رښتیا د دې ترور نه خو مې د دوا تپوس هم نه کړی دا چا ویې ډېره ښکلې دوا کوي څه ورته وایې الله دې ولله دې په زړه ډېر وکړي چې څوک زموږ سره مدد کوي الله دې خوشحاله کړي ماشاء اللہ جون کے سے بدلاؤ راغی او جی شکر الحمدللہ تاسو ډیر زیات ښه کړی زموږ سره او چاچی مې زموږ سره مدد کړی الله پاک دې ښه ساتي او خدای پاک دې دواړه جان سره ستاسو زموږ د ټولو ښایسته کی الله پاک دې خوشاله کی او شکر دې اوس چې واړه صدقه کوي نو ښه بېدغه نه والا پیسې وي نو زکاپي والا پین والا چې څه لګي تاسو زنه بېدغه نه ماشومانو د سکول کم سچ نیمګړی وو یا د کور دی وخت روټی روان شو حالات او جی شکر الحمدللہ خدای صاحب پیسے ہم نے چاہ سر کم سے بند نکلے اگر دی جماعت چی دے داغ سر ہی دخت کرو آو جی سو روپے ملور کرے چار لاکھ او تیس ہزار چار لاکھ تیس ہزار مطمئن پی ہے چی دونوں باقی کی چی دا دی دا کورم پر دے دے کنا آو جی اختاس کرائی ورکو آو جی دا یو وقت کرائی دا بچانو دا یو وقت روٹائی دا باقی جی وہ سب بھی دونے چا گزارا پکی باہر نہ چی پنزر روپے مرازی شکر الحمدللہ کنا تاست پتہ دا او چی نوی جی انسان خپائی قدرمند اوسنګ یم تاسو ته پروگرام لومبه برخه کوي خورې لراله 465275 روپۍ 430000 روپۍ دلته جمال روډ سره انویسټ تل ته مرزو 60000 روپۍ دي ته مخکې ملو شوې چې د کاکیانو کم بنیادی ضرورتونه یې پیژانه پوره کړي او 15275 روپۍ د دې پاتې خورې دا 15200 او 80 روپۍ تاسو واخلې مطمئن یې چې تاسو حق تاسو پوره پوره ورسېد او جی او جی الله پاک خوشاله ساته الله پاک خو ساته چې تاسو زموږ د پاره دمر مهنت کوي دې زه تراله الله هم خوشاله ساته او چا چې زموږ سره مدد کړي دې الله پاک دې خسته کې خو دې پاک دې خوشاله ها قدرمند ورزو د جمال ور سره هم تاسو ملاقات کو روزګار زه ته ورزو د دې بچانو د نوي ژوند د کم امیدونو هغه دنیا چې دا چیرې التبه 200 روپۍ منافع راځي او پاغي باندې به د کاکیانو ژوند مخ په وړاندې زی اغزه ته تاسو مزان سره بوزو زمون سره اوسه مهیروا اخلاص سرا تنظیم کی ها غرمه دور اغلی ما د جمال بای سره ما سیدو شریف ته او د دې تاسو ته روزګار بخکاریږي وینه بای کم سره چې 430000 روپۍ داغه بچانو انویسټ شوی دي نو مه جمال بای تاسو ته پروگرام کې هر کلی وایم تر ته جمال بای چې کم 430000 روپۍ دغه بچانو تاسو ته ملو شوی دي تاسو دا روزګار د سمره وخت نه کوي او دا پیسې ټولې په دې روزګار کې انویسټ کړې دي نه لا وستا سنور هم داسې روزګار شته دا کومې پیسې چې موږ ته ملو شي دا لساتو ورځو شوې نو زه خو جنرال سپلای کوم مین کنسرن زما هغه ده او امپورټ ډوډو سره هم کومه زما کوشش پدې چې دا وسه زما په کانټریکټس کې زما سره چې کوم کانټریکټس په هغه کې انویسټ کما دا غین چې کوم منافع راځي نو هغه کې زما خپل ابلو نصر خان سره زما دا خبرو شو د بچیانو ماما چې ده ناصر خان سره ما دا خبرو شو چې یاره دې چې کم ګټه برازي نو هغه کې به زه یو روپۍ هم نالم دا ټول به ان شاء الله تعالی لکه دا به زه دغه زنانه لور کوم او چې کم اکچولی ماونه دا غوي نه په خپل ځای پروتي الله دا خوشاله رزق استا سودا دکان هم دی وسره خواته دا لکان لګیا دي کم پر نیچر تیار یا تاسو د کورونو لوی لوی کانټریکټ سخلای نو اندازه ماته هم داسې شو چې د 4,50,000 روپو داسې څه ضرورت کې دي شي په یو خروزګار کې چې هغه امپورټډ لرګي او داسې خروزګارونه تاسو کوي
کوم چې تاسو یې چیرې د دې منافه بزونه علم تاسو سره بالکل حق کیږي اغه تاسو یو وسیع نظری دا یو پراخ دلی دا چیرې د دې بچانو کم منافه راځي تاسو په غوی باندې نو دا داسې د چې تاسو د طرف او دې ته 200 روپۍ زیاتې میلاوي کینو دا د یتیم بچی په کفالت لګي او نبی له سلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت کو نو هغه به زما سره په جنت کې دغه شان وي نو د رب نه به دغه تمه لرو چې چا پیسې ورکړي دي یا زمونږ داسې ډیر رونه دی غوی به پکې منډه ترله وهلي یا دې نه مخکې تاسو سره خپل لاس به اړوي نو الله دې وکړي چې زمونږ د دې ټولو د دې بچیانو په دې خدمت او په دې سیله باندې زمونږ هغه پکه پالت کوونکو کې راشو او زمونږ هغه لوی سفر د خوشحالو شي زمونږ د اخلاص لیدونکو کتونکو او اورېدونکو ته څه پیغام ورکوي چې په هر هفته کې داسې یو کور په خپلو خپو باندې ودرېږي نو کم چې صاحبي ستات خلک دی نو هغو ته پکار دي چې د دې اخلاص فاونډیشن سره نور هم اخلاص اخلاص وکړي او زه خپله تللم ستاسو دفتر ما ویزیټ کو نو زه ډېر زیات متاثره شوم نو هغه ځینې چې زراله ما بس دا فیصله وکړه تیاره دا بس د دې ماشومانو پیسې دي او الحمدلله ما ته ځان سره څوک انویسټران نه پرېږدم او نه ما ته ضرورت شته خو بس د دې ناصر د سیسټر چې ده د دې چونکې کونډه ده او ماشومان چې دي هغه ډېر واړه دي نو د هغو دپاره بس ما وی چېره زه نور خو څه نه شو کولی نور خو زموږ دا حل دی خو زه دا به کې د الله د رضا لپاره یو دا کار وکړو چې دا به کې او د خپل جیبه پکار ده چې موږ ورکول اخلاص فاونډیشن سره نور موږ ښه کولی که د جیبه نه شو ورکولی خو بس دغه منډه تړله لاس خپو ده جو بس دا به وهو او دا به دې ناصر د سیسټر ته لمسم ملاویږي مطلب لمسم نه مقصد زما دا دی چې لکه په دې کې به زه خپل کاروبار له یو ټیډي روپۍ نه پاتې کوم دا چې څومره ګټي دا به ټول دا غوي ترمنده تاسو پروګرام وکړو جمال بھائی سرم ڈیر زیات خې خبرې شوې کاکیانو سره هم تاسو اورېدل ډیر زیات گپ شپ مو سره لګو هغه ته دا غوي حق هم ملاو شو پروگرام تاسو کمزې کې ډیر زیات خوند واغستو زمونږ سره کمنټ سیکشن کې لازمی خپل رائے شریکوي تر دې دمه کې تاسو زمونږ د اخلاص سوشل ویل پیر اورګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زمونږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ او بیل آئیکن پسې وای دې نه علاوه تاسو مونږ پالو کې په انسټاګرام چې درسیږي هر اواز تاسو ته په وخت کچری تاسو زمونږ سمارټ ویډیو او شارټ ویډیو قتل غواړی نو په ټیک ټاک او سنیک باندې هم تاسو مونږه قتلې شئ تاسو ته دا هم معلوم وي چې د اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمي د سوري لاندې چې کوم پروجیکټ زمونږ روان دی د سوار لسوا یتیمانانو بچیانو د پاره باد د دینی او د عصري علومو یو کور جوړیږي د اخلاص کور به جوړیږي یو د امن کور به جوړیږي پاغې کې هم تاسو د ډېرې زیاتې مرستې ضرورت دی خوشحاله اوسئ آباد اوسئ د کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار لورکه اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ